السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته امید دے چٹول بٹیک تاکی او دا جوان پا مزو کے میں دیو نیو الاک سر استا سو پا حزمت کے حاضر یم نرازی چنن نیو الاک شروع نو خبا ایزے سہر تلے اما چاپ تا تاس قتل شے زما ویختر امبی غٹو اس میں وارک لونن تقریبا سار نحنی ملس بجو پر تناسو ما پا چاپ کی چاپ کی دیر گنا وا الحمدللہ یہنے والے میارا نو اس تقریبا ما زگرے ٹیم دے رالے ما سٹوڈیو تا او ویلاک میں پا دے ٹیم سٹارٹ کو نو استا سر بگب لگو بیمارو میں ما استا سر بگب لگو ماشاءاللہ ماشاءاللہ خبای د تروز وینم کیمرا راوړی را نو مې میرا ش د سټوډیو نه په خاص ویډیو کان د تاسو کته شي نو خبای په سټوډیو کې ناس یم بهر تر وته منو دې سه تیزه سیلې لکنه ماشاءالله کیمرا مې راوړې د تاسو کته شمې مې راشه دینې پکې او شاټ والا نو د تاسو ګورې ماشاءالله دومره زومینګ دی ورګه ها دومره زومینګ دی ماشاءالله د تاسو کته لشه او الله پاک دې خیر بارانو کې یار ډېر زیاته ګرمي ده نو سوالونه وکړو الله پاک دې خیر بارانو کې امين نو خبای زو سره لم استوډیو تا او ما هم ته تقریبا 10 منټ پاتې لري او ډیر خوله بارند یار ذاته سکته شي خو تاس به وای چې رومي خو کیمرا یو شان او وزبل شان ده هغه زما ترور جوی وختي راغې او وېړه نو دا زما د موبایل کیمرا ده مجبوری ده یار چې سٹارټ علی نو خام خاوې په چوړو کې موبایل یې سره نه پاغې بس سٹارټ علی نو بس تاسو کو استاد سره وړي موبایل یار څنګه نو ځان له کور اسیناسی نو ویډیوګانې شروع کړې رمنه نو کو تاسو زمونږ چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی نو پلیز پلیز دا در سره سبسکرایب کړئ چې ټول نه اول تاسو ته ویډیو درشي وای په سوال چې زرا لمن حسن بار تر اوته دوی له جټیانې ورکړي او تقریبا دریم اورز یې چې سټوډیو ته ناراضي او ټول اورز کافې ته ناراضي مې مړایو له سټوډیو ته چې یو ځای ولي کوم دی وینا ادا یو کور صحیح دی مانا ځان بیا نو سټوډیو ته راوړل چې الته مې پنکار سره برابر کړی صحیح ده را بشي زما ان شاء الله او اوس راځي چې شاته گیم دی چې گیم له لاړ شو صحیح ده خبای دا شاٹ وز په سبال علما مازی غری ټیم دے اوسرا علما برا گیم لا گیم سٹارٹ تک سان راغنی دی دی سان دی عمر ټگی بغیڑی ار کی زبست Oh, my God.
الک کاری دل دے مینوالو گیمی او بیلو نو اس جاڑی کھا زماری قرانی کنا ددیر پانو مرا کافر کو دی او چکر وچ خبای زوس رال مستوریو تا وختي تاسو ته مو یک نه ټوله ورځ ویلاک میم دومره نو کړای نو دلته دیزه کې چې کوم داسو پاو نو دازه می ځان لا اسی سړی سټڈی کې کنه نو سټڈی پر می دازه جوړ کو او سو په می داسې کې هودا او دا اخوا غندونه دي نو دا تاسو کده شه دې طرف ته زموږ سټوډیو شو نو دغه ځای مې پکې نن برابر کړو سټوډیو مې لږ برابر کړه نو ښه بهیي زه اوس رالمه سټوډیو ته ماسخوتن ټیم دی رالمه سټوډیو ته وختي مې بیا دومره ویلاک ونه کړو تاسو ته چې ما خپله سټوډیو خلن ډایرک کوشومه روټۍ ده روټۍ مې وخوړه اوس ډایرک رالمه سټوډیو ته مانځه له زوره مانځه نه پس په یا په دې ځای ختمومه ویلاک مانځه ته دا لس پندره منټ لا پاتې دي نو زه خپل ویلاک په دې ځای ختمومه ځکه چې ډېر زیات ستړی شوی یم او بله خبره تاسو ته مې کوله حسن نے حسن سره تقریبا پنن ویلا کې او پرونی ویلا کې په تیرشي ویلا کې نو ځکه ریزن دار چې هغه ته خطا ول کړه مونږ ته نه دی ول کړه نو زمونږ ز مونږ ته نه دی ول کړه هغه ته ول کړه نو زه خپل ویلا په دې ذات مو ان شاء الله سبانی ویلا کې به حسن ملاوي نو تاسو ته وختي بهر ملاو شو نو تاسو ته اغه خبرې وکړه چې ان شاء الله سبا به درځم نو خپل ویلاک په دې ځای حتمومه امید دی که دا ویلاک خوښي وي نو کوشي وي مالې اجازه راکړئ د راتلونکي ویلاک یا د چیلنج ویډیو پورې انتظار کوئ د لوی الله په امان بای بای